د لغمان والی الشنګ ولسوالۍ ته د سفر په مهال ځایي امنیتي او دفاعي ځواکونو ته په خطاب کې ویل چې د دې خاورې د دښمنانو پر وړاندې ستاسې جګړه په حق او تاسې اصلي مجاهدین یاست. لغمان والی محمد آصف ننګ نن شمکډ درې ته د امنیتي وضعیت د څېړنې او دغه راز د امنیتي کمربند پرتو پوستو څخه د لیدنې پر مهال د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو له سرتیرو سره د لیدنې پر مهال په داسې حال کې وکړي چې د لغمان امنیي قمندان مل پاسوال عبدالروف ارزګاني، د لومړي پل لواء قمندان ډګروال محمد یوسف نیازی او یو شمېر نورو امنیتی مسؤلینو هم ملتیا کوله. په دغه لیدنه کې لغمان والی د خپلو خبرو پر مهال د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو د مورال او اتلولیو د ستاینې تر څنګ ویل، تاسې د دې خاورې د ملي نوامیسو او د ولسونو د سر او مال ساتندویان یاست. ستاسې جګړه د دښمن په مقابل کې په حق او اصلي جهاد دی او تاسې د دې جهاد واقعي اتلان یاست. ستاسې فداکاري، هغه قربانۍ چې تاسې ورکوئ، هغه زحمت چې تاسې باسئ، دا د خدای په لار کې تر ټولو عظیمه مرتبه لري. یعنی واقعی جهاد همدا جهاد ده چې د خلکو د نوامیسو، د خلکو د سر او مال ساتنګه، د دې ارزښتونو، د هغه دښمن چې 50 کاله زموږ په وطن په اصطلاح جنګیږي زموږ په خلاف، د هغو په خلاف باندې موږ یو مدافعوي ځواک یو. موږ هغه ځواک یو چې د خلکو لپاره د رفاه، آسایش او ښه ژوند شرایط خاغلی ننګ په سیمه کې ټولو امنیتي او دفاعي ځواکونو ته لارښوونه وکړه چې د عملیاتو پر مهال د ملکی خلکو ژوند ته خاصه توجه ولري او د عامو ولسونو سره نیک چلند وکړي. نوموړي سرتیرو ته سپارښتنه وکړه چې د هر هغه چا پر وړاندې د قانون په چوکاټ کې په جدیت او قاطعیت سره عمل وکړي چې د نظام په زیان وي او ټولنیز نظام خرابوي. د لیدنې پر مهال د لغمان امنیي قمندان مل پاسوال عبدالروف ارزګاني او د لومړي پل لواء قمندان ډګروال محمد یوسف نیازی هر یو په وار سره د سیمې او ارازی په اړه لغمان والی ته خپل معلومات وړاندې کړل او تر څنګ یې ډاډ څرګند کړ چې سرتیری د دې خاورې او ولس د ساتنې په خاطر هر راز قربانۍ او سرښندنې ته چمتو دي.